څنګه تاسو ته خوند دخلی دی محفل نه؟ نو اړو ستاسو د لاسونو پړکا خوشتم نه دا ولې؟ ما ته داسې ښکاري چې یا خو ستړی یا خوب درغلی دی. نو دا خو به زه یو بله سندرغاړې راغواړم، خو هغې نه مخکې به زه دا ووایم، وایي که د ځوانانو پوره نه شوې، که د ځوانانو پوره نه شوې ګرانه وطنه جینکۍ به دې ګټي نه. ستاسو د لاسونو په پړکا کې راغواړم شینا ګل، ستاسو لاسونو پړکا پکار ده هغې دپاره.